لغمان والی د قرغی ولسوالی ولسونو ته ډاډ ورکړ چې د سیمه ییزې حکومتوالۍ د لاښ والی په موخه به نور هم کوټلي ګامونه واخیستل شي. نوموړي دغه څرګندونې نن د تلې په لومړۍ نیټه له غرمې وړاندې د قرغی ولسوالۍ په مقر کې له ولسونو سره د امنیت حکومتوالۍ انکشاف او قومي یووالي په موخه جوړه شوې غونډه کې وکړې. په دې راټولېدنه کې د لغمان والی ښاغلي محمد آصف ننګ سربیره د دې ولایت امنیه قمندان مل پاسوال محمد سالم الماس، د ملي امنیت رئیس تورن جنرال محمد قاسم عبادی، په ختیځ کې د ملګرو ملتونو د دفتر یو نامه، د سیاسي برخې مسؤل مالک سیسی، د دې ولسوالۍ ولسوال فرهاد ثاقب، لسګونه دینی عالمانو، قومي مشرانو، ځوانانو، مدني فعالانو او ګڼ شمېر نورو ګډون کړی و. لومړی د قرغی ولسوال فرهاد ثاقب له لوري د خراغلاس ترڅنګ د دې ولسوالۍ په هر اړخیز وضعیت باندې د ناستې له ګډونوالو سره معلومات شریک کړی شول. هغه وویل د دې ولسوالۍ ټول ولسونه له خپل نظام څخه ملاتړې دي او دوی هیله لري چې د سیمه ییزې حکومتوالۍ د لا پیاوړتیا لپاره خپل رول په ښه ډول ادا کړي. قومي مشر حاجي شامرد خان په خپلو خبرو کې د ولایتي ادارې له رهبرۍ څخه مننه وکړه چې تل یې د دې ولسوالۍ له ولسونو سره هر وخت د بېلابېلو موضوعاتو په اړه ناستې کړي او د حل لارې ورته پیدا کړي دي. هغه وویل د قرغیو ولسونه د نظام ملاتړې دي او په هر حال کې به د خپل حکومت ملا ور وتړي. حاجي شامرد خان دغه راز د انکشاف او د قومونو د یووالي په برخه کې ځینې غوښتنې له ولایتي ادارې او ولسونو څخه هم وکړي. دغه قومي مشر د ولایت رهبری ته ډاډ ورکړ چې د راتلونکو ټاکنو د لاښ امنیت په موخه ورسره ولسونه یو دي او د دوی امر ته به په تمه وي. مرکزي حکومت هم ډاډ ورکوو او د لغمان ولایت هم ډاډ ورکوو چې موږ ښه په مینه، په شوق او په ځان سره راوځو او هر هغه څوک چې خپل د خوښې کاندي ته رایه ورکړي او ښه سړي دا چې د وطن دپاره انده روشنایی راولی، آبادی راولی، یووالی راولی، یو وطن دمخ په آبادی طرف ته بوزی، سور طرف ته بوزی، یووالی طرف ته بوزی، د خپل د ولسوال پوځ نه موږ غوښتنه کوو چې موږ ته باید ښه امنیت ونیسي. که چېرته دوی په امنیت کې ضعیف وو، د قرغیو ولسونه قومونه د جهادي قمندانانو نیولو ته ځوانانو د دینی عالمانو په استازولۍ مولوي عبدالحمید هاشمی د اسلام د مبارک دین په رڼا کې د یووالي، امن، سولې، د دینی او قومي مشرانو په رول هر اړخیزې خبرې وکړې. هغه له دینی عالمانو غوښتنه وکړه چې د منبر له لارې د ولسونه د امنیت په ساتلو کې له امنیتي ځواکونو سره همکاري او ملاتړ وکړي او دغه راز دی د ټولنیزو موضوعاتو په اړه د دوی رول ته خلق وهڅوي. زمارلو من حیث دی مسلمانانو زمان دوستاسو دینی او عقیدوی وظیفه داده چه من بتاسی ددن منطقه امن بسر مشران دا مکلف دی، علماء دا مکلف دی، دا منابر الالارین دی به دا امنیت دی پارکارو. هاشمی همدارنګه له قومي مشرانو د یووالي غوښتنه وکړه چې تر څو یې په مټ خپل حقونه لاله ولایتي او مرکزی ادارې څخه ترلاسه شي. په ورته مهال د پوهنتون استاد عبدالبصیر عظیمی له لوري د ښې حکومتوالۍ په لارو چارو خبرې او اوس مهال یې ښه بېلګه د لغمان ولایتي ادارې یاده کړه چې په رهبرۍ کې پوه او عالم شخص موجود دی. هغه د قرغی ولسوالۍ د امنیت په برخه کې د ولسونو هڅې وستایلې او لا یې ترېنه په نورو بېلابېلو برخو کې هم ښه مسؤلیت ادا کولو غوښتنه وکړه. په دې جوړه شوې غونډه کې د ځوانانو په استازولۍ ډاکټر الانواز عبدالرحیمزی او دلاغا رحمانی هم په بېلابېلو موضوعاتو د خبرو کولو ترڅنګ د ولایت له رهبرۍ څخه یو شمېر غوښتنې او وړاندیزونه وکړل. دوی یو ځل بیا د ورته ناستو جوړول خورا مهم بلل او په دغه برخه کې د لغمان د والي نوښتونه وستل. بل لور ته د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ په دې جوړه شوې غونډه کې د ولسونو له نظریاتو او خبرو وروسته په خپلې وینا کې ژمنه وکړه چې دغه ډول ناستې به له ولسونو سره لا دوامدارې شي تر څو د دوی ستونزې او نظریات مخامخ د حل په موخه واورېدل شي. هغه وویل د خپل ماموریت پر مهال هره اونۍ او میاشت په دوامداره توګه له ځوانانو، معلولینو، عدلي او قضایي ارګانونو، د ښځو ټولنو، قومي مشرانو، د ولایتي شورا او نورو اړوند اخشارو سره نوبتي ناستې ترسره کوي. مګر میاشتنی مجلس د شهدا او د ورثو او د معلولینو لرو هغه کې ذکر کیږي. رحماني صاحب په جریان کې د میاشتنی مجلس د ځوانانو لرو په هغه کې دا مسلې ذکر کیږي. د صحت عامه مجلسونه لرو میاشتنی، عدالت په نوم باندې یو څه مجلسونه لرو، عدلي ادارو سره میاشتنی، د ښځو سره نظامی شوراګانې منګه همداسې لرو،
بیا قومي مشرانو سره یو سټاپ لرو چې اکثرا مجالس هم ډیر زیات شورا ولایتي سره دغه سپیر 15 ورځنی مجلس لرو بیا غیر قوم دا مشکلات راوړي مطلب د مدني فعالیتونو د نور داسته خغلی نن ویل ولوسونو سره تل هغه ژمنه کوي چې ورته عملی کړي او هیلماندای چې د لغمان درانو ولوسونه بالا نور هم د دې ولایت د خلکو د حسین لپاره وزره لاس یو کړي. د لغمان والی همدارنګه په ختیس کې د ملګرو ملتونو له دفتر یو نامه لاستاو څخه یو ځل بیا مننه وکړه چې تل د نور مسایلو د همکاري سربیره په قومي او منازعي مسایلو حل کې خپل رول ښه ادا کړی دی. نوموړي همدارنګه له دیني عالمانو او قومي مشرانو غوښتنه وکړه چې د منبر او ورو لارو دی راتلونکو ټاکنو کې د ولسونو هڅولو سربیره د یو شمېر جنایي جرمونو د مخنیوي نشئی توکو د قاچاق او استعمال په زیانونو بیانولو سره خپل هر اړخیز مسؤلیت ادا کړي. انتخابات عزیزانو زما او تا مال ده، د بچ امان نه ده، نه د امریکا ده، نه د اروپا ده، نه د دوی د خوشحالۍ لپاره ده، نه د دوی د سعادتمندۍ لپاره ده. زما او ستا د بدبختې ورځې د علاج یوه نسخه ده. وی کو کوي نه سرنوشت زما او ستا په لاس کې ده. څنګه یې جوړ کو؟ دا حکم د دین ده. حتی وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې درې کسه په سفر کې وي، یو امام یو امیر وټاکئ. معنا دا ده چې بې نظمه نه سئ. د دې لپاره پکار ده ښه امیر وټاکئ، خو ښه رایه واچوئ. که یو میلیون رایه وه، د یو میلیون رایو نمایندګي به کېږي، هغه سړی به ډارېږي، مجبوری بوی. اما که 15 میلیونه، که 10 میلیونه، که 10 میلیونه، که 10 میلیونه، دا خو دا قوت ورکوي، مشروعیت ورکوي. نو دا ټول یو بل سره تړلې مسلې دي. نو د قومي اتفاق هم همدا خبرې وي. عزیزانو، علما کرامو، مشرانو، لطفا د نصیحت نقش مه پرېږدئ. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث ده، الدین نصیحه. هغه د قرغیو ولسوالۍ ولسونو ته ډاډ ورکړ چې د سیمه ییزې حکومتوالۍ د لا ښه والي په موخه به نور هم کوټلي ګامونه واخیستل شي. ښاغلي ننګ د افغان ځواکونو هڅې وستایلې او دوی یې د دې خاورې ریښتیني اتلان یاد کړل چې په هر حال کې له خپلو ولسونو، خاورې او ملي نوامیسو څخه ساتنه کړې ده. په همدې حال کې نوموړي د منازعاتو په حل کې د قومونو رول مهم یاد کړ او له دوی یې غوښتنه وکړه چې په هره سیمه کې خپل قومي جوړښت او برم لا هسک وساتي. نن د غراز د قرغیو خاروال د دنده وسپارله چې د چارباغ بازار د پراخوالي او تنظیم لپاره د جدي هڅې وکړي. همدارنګ دی په دې برخه کې نور هم خپل ابتکار وړاندې کړي. د ولایت رهبری همدارنګ ولسونو ته یو ځل بیا ډاډ ورکړ چې په پوره توان سره به ټولو برخو کې ورته ښه او غوره خدمات وړاندې کوي او دوی دې هم خپل مسؤلیت د خاورې ولس پر وړاندې په ښه شکل ادا کړي.